تخيل كيف هو ستايل يا محمد بس چیر خوړم دره و دی لور رای والد دی و الله دما کورس گاډی تا کمیل کې دلش کار کوي کاټه راواز
ډېر رنگ دي ګرینګان د کراګې د مس تو دا خوس برابر برابر ډیر Yeah, I'm going to go to the next one.